وتحتهم إيقاظا وهم رقود، ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال، وقلبهم باسط ذراعي بالوصيل. لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولمرئت منهم رعبا. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم، قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم، فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيهم أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملة ولن تفلحوا إذا أبدا. وكذلك عثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذا تنازعون بينهم أمرهم. فقال ابن عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم، قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. سيقولون ثلاثة رابعهم كلهم، يقولون خمسة سادسهم كلهم رجما بالغيب، ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم. قل ربي أعلم بعدتهم ما أعلم إلا قليل، فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستط فيهم من أحدا. ولا تقولن لشيء إني فعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. قل الله أعلم بما لبثوا، لو غيبت غيب السماوات والأرض، أبصر بي وأسمع، ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك بحكمي أحدا. مقصد سورة الكهف نفي شرك الإذن بواقعات أربعة. دا ثابت ای چې عالم الغیب یو الله دی، مخلوق ټول محتاج دی. په دې باندې واقعات بیانې څلور، د اوچتو مخلوقات. اوچت مخلوقات په دنیا کې پیغمبران دي، اولیا دي، بادشاهان دي. نو په دې کې څلور واقعې بیانې. اوله واقعه دا سابق هم چې وګوره اولیا دي، د یو لاس د قرآن نه ثابت دی، ځان د حال نندي خبر چې اوده شوي دي چې پاتې دي یو ورځ تېره کړي، یا څه کم الله درې سوه نهه کال تېر کړي. چې دغه اولیا چې قرآن نه دی ولایت ثابت دی، مخکې راشه ده چې قرآن دی ولایت ثابت دی، هغې ته د ځان نه خبر نه شو. نو مړه اولیا به ستا د حال نه څه خبر شي، یا ژوندي به څه خبر شي نور، چې دا یې پته نه دی چې اولیا دي او که نه دي. دویمه واقعه د سابقه هم دویمه واقعه د نبی علیه السلام، چې نبی علیه السلام والسلام ته الله وایي داسې به نه وایي چې سبا به دا کار کوم، تاسو زما پته سبا پته نشته. چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سبا پته نشته، نو بل څوک دی چې هغه عالم الغیب شي. دریمه واقعه د موسی علیه السلام د حضرت السلام، چې موسی علیه السلام د حضرت السلام په درې وړو کارونو پوه چې نه شو، چې کشته یې ولې سورې کړه، الک ولې مړ کړ، دیوال ولې نېخ کړ. او حضرت السلام وایي وما فعلتو عن امري، دا کارونه ما د خپل رای نه دي کړي، بلکې دا ما ته الله ویلي. ته خو موږ ودرېږه، ته خو دغه یې که نه، ته بې فري سپین ګیرې مه ودرېږه خیر. نو وما فعلتو عن امري، دا ما د خپل رای نه دي کړي، دا ما ته الله ویلي. اڅلورمه واقعه په نفي الغیب باندې د ذوالقرنین، چې بادشاہ دی، پیغمبر دی، یا کوم پیغمبر نه ولي خدای دی، الی اکادو یفقهون قولا، په ظاهرو خبرو نه پوهېده. نو عالم الغیب څنګه دسنه شو؟ الغیب ثابت نه دی. دې ټولو خلاصه راوباسي آیت نمبر 26 کې، قل الله اعلم بما لبثوا له غیب السماوات والارض أبصر به وأسمع، ما لهم من دونه من ولي ولا شرك بحكمي أحدا. فين ذا جملة راوي فدي ويات كي ميخ بيتا كوي بدي مسألة بان أدري فدي من كي أبلا مسألة بياني خصاصة الدنيا ذكا يا سورة فدي شركيات كي الخطي دي كاميان دي نو دا دنيا دواجي، كموليان دي دنيا دواجي، أميان دنيا وجداتي كيرو يزداري من القرآن تانو خود بشركي دخلي
ابو داد افتریات کې رقم مطلب بیانو بیا او سره کینا اند دنیا په کواله بیانې په درو وجو یو دا چې دا نه په دنیا کې واغه کښته کا باب وال نه چوارو دی وا ولی پړه لا ګول ولی دا در کتاب نه وخت کم وخته بیم وقتها قلیل وقت لجبې تبت لار چې لکه د فصل اوشي او دل دل چې ختم شي بدر او دل تبت لار چې نور ولا شي نو ولی پړه لا ګول دی سورت تا په داس باندې صاحب مخ خلاړو او دریم دا دنیا پتا بن و بال شی بیا بچ ہائے ہائے یا ویرہ تنا مال ہا دل کتاب لا غادر تجل تو ولا کبیر الا احصا ارتش میرے لیے ولی کڑا میں گورے ولی کدا دل کتاب کتاب نو پہ بد بختا دا صورت خورا تا تا کیا چا پیا دا بدعت الشری کدا تیا دشی مانی نه ہا چا تانی خدا بس یاد ہوئی دا بیا بیا دا کوم تا تیا دشی دا صحابی کهف واقع روانه دا که تنظیم جوڑ که قدرتی دا موحیدی نزدی چا بیان نه کل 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 داتی موشی یو انسان قدرتی موحیدی نمو که کلی گل سڑه و خانمیر که که نو تایاب ده نی ده اگا نی علم کرو نه نوزگزاره او تم نو کچھ کر ملنگ رائے تو بند کری تھا تو یہ کزو کی ملنگ دار ٹیپ کرائی تھی زمیندار لڑکی پٹو تھا پوری کزو کی بیٹا کا من مانی چ سکئی اثر کی تریکڑی خدم کمزور خلق یہ ری کتنا تم بھی بے غیر تخل کو ائی مسئلہ کھڑے نہ ہو چاہتا کہ ملنگ سے شہی اپیل سے شہی دو خلق بت یاری نہ نہیں کہ وہ بیا کور تھا دم نران کہ خود ضربے تو کور خود وہ بیا کشتی شکو دے یرک غد کوما متبانے شما چاہتا کہ نو ډیر پنځه به کولې غلاګانې به کولې الکان جنہ کای به تختول نور به جناکارې به کول کوو کې نو خانیر کاکا الله دی وبخي نو نور خو راځي خطرې ډیر نو خدایو چې د واحد پکو الله کې دی چې به بخلي ملنګ به چولی زو مال زو راکا لار دی دا لخته دی راکا د ملنګ بچا نو په پوه نو هغه الله تور په جوړ دو پیرا باندې کا نو ملنگ با مفتو دے برپتو ارتا با تیو گردے و چلی بے ہو دے نو دن کلتا با چی تدخوا جواندے ہو بی خانمیر دے نو برات دے ملنگان اگر با اول اگر با اتی بیسا اول نو اگر تو یہ مسئلہ کو نو کرے نو کل کل داتیو چی دا کتان موحیدینو قدرتی موحیدینو فطرتی نو دی چی کل سعور سو یا تبلت شرکیت میلاو تشیو نو دې په تبیید ګوښ دا کله چې تړي په سینه کې توحیدی نو دا ځنه چې کوم ځکه شرکیات کیږي یا رسول الله یا ابو ذر مه لکی قبر ته سجدی وی لکیږي پیر ته د دې په یوه باندې ګوښ دا کته ته شاید دا محسوس شوی یا نه او په دا ځکه چې په تړي باندې ګوښ راځي چې چا پړه کی توحید چې ګوښ کی نه په خوشا دی نو دې یو تړي په اده په پړه ګوښ راځي به اوسه ته نه لري نه ته بل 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 دریو یا صدور یا پیلو شپو یا وہ اللہ سے پورا پتہ دا تو کیوں بل دے کرتے دن یا اوقات بل دنو تو لیا سب دے یا رب راتا فان نگے سن دن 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 پوری گان گان دن دی ویتا والی ویتا مام دن اگر تبیت یا خالد بے راگ اگر سب چی دار شو اگلا چی تلی ناغم و تبیلی چی یا رب راتا ما تبیت مام بوجھ راتی برازی شرکیات کے براز کے نو بل نتنی نو ٹول یو تنظیم جو کرے اب یاد آئے ارادہ کرے کہ من با دی رب تو جرہ دی شروع کرے بادشاہ تکے شو نو بادشاہ پا دربار کی توحید بیان کرے نو بادشاہ والا مولت وار کر کتا سا مولت در دری عزی کلاران کولے چی دی ٹھیک کا کٹیک نیشن بیا بے وجن نما نو دی بیا غار تا تلی بیا غار کی دشیوی نو پروی سا بکی تا سے دا غار اگا محلی وقوع بیان کر یہ غار پل شمال طرف ترا یہ شمال تا دا غار دا خلی سو فائدی دی یو خدا قای سادا و آگان لگی اتا دا شمال اوائی بلدہ چی نور نا پدائی ارانا پکی لگی اوز دا غی دا غر دننی حالت بیان که جی دی دن حالت سنگ دے اسنگ او و تحت امم اوز کتا دا مانا که چی گمان که تا پدائی بانی دیو خو کتا پی لارے نو تو بھائی زندہ بھی دی داتم کی دیشی و تحتم اعقادنا
یادا کړی چې او ګمان وکړو تا په دې باندې دی یو خو او رکود حال دا دی چې دی ودو ولې سترګې کولاوي سترګې کولاوي سړي چې سترګې کولاوي هغه ودی کنه کاغه ودی نو اوبه خلک ودا ویښ دی لکه شر مخ دی د شر مخ سترګې نه پټیږي د شر مخ سترګې به کولاوي بس اوده به سترګې به کولاوي د دې د سترګې الله کولاو دا کړ بلکې سترګې به راپور لکه څنګه چې وایي ونقلب ذات اليمين وذات الشمال او اړ راول مونږ دی لپاره هیڅ طرف ته ګستر کې نه مذکرن کې د سترګې غالبان چې الله پاک ون رپو دی ځکه چې سترګې یو عضو د انسان یو اندام لاس یا پا یا سټو چې ډیر وخت هغه استعمالي په یو ودریږي نو هغه خرابیږي یو لاس یو سړي له وسره د بدن سره یو لاس سره انتظار نه ساتي نو بیا ورته کولاو کوي چې بسانی نو دا کرنګي سترګې سترګې چې ډیر وخت پړې شي نو دې کې نظر خرابېږي او کم خلک چې ډیر خوبونه کوي دی نظر خرابېږي ځکه د انسان بدن عجیبه دی کنه سورج دې استعمالېږي نو ډېر زور به ختیږي تاسو ګورئ کوم لاس داخله په دې باندې خلک کار کوي دی کې طاقت زیات په نسبت د جسلا کوم خلک چې دماغي کار ډېر کوي دا غي لکه حافظان دا حافظه دماغ خوش ودان هلته دماغ او ونه کولاو شي نه غبط بیا حافظه ښه کولی شي او کوم خلک چې ډېر ډوډۍ خوري او ډېر روزه کېږي دا هغې حافظې خرابې شي دارنګ چې خوب کوي د هغه نظر هم خرابېږي دا څوک ویل چې سړی راپاسي دا سترګې چې کولاو کې نظر نه لګي چې بیا سړی وموږي راوموږي دا شانتې نو بیا لږ لږ نظر ولګي نو خدای پاک دا 309 کال دی اوږد کېدل نو که چېرې الله د سترګې په ډېرو چې راپاسېدلې اوږدۍ به ړندو نو الله پاک به د سترګې کولاو دا کثافه وي چې راپول راپول بهیې دا معنا شو پوه شي چې هکو چې ډېره بوده کار نه کوي کېږي په المارۍ کې یو کال باید راوالم زنګونه به واري چې څوره استعمالوي د هغه به چمکداري دغه رنګ یو سړی چې اوږدۍ ډېر کار نه کوي نو هغه به هغه سوس شي بېکاره شي بیمارۍ پکې راشي ډېرې زیاتې او سړی چې کار کوي نو د سلو کاوي او نیغ نیغي او چې کار نه کوي نو څلوېښت ګرنه چې واړي بیا بیا ته باید شپېته اتیا او کار ولاړې نو الله پاک دی ویښ ساتېده او سترګې والا کولاو ته اتلې وې الله وایي که ته پرې ورغلی وې که نه تا به ږي دا ویښ دي او غاډا کې ودو ونقلب اړول راړول مونږ دي لره ذات الیمینې ښي طرف ته او ګد طرف دا ولې کول ځکه سړی چې په یو طرف ودي نو د هغه هغه بدن ولګي هغه بدن زخمي شي هغه طرف لکه اکثر د ډاکترانو څخه چې ډېر مریض اوږد شي د کال یا د یو نیم کال شي پکې کومه کې هڅه کې نو هغه ته بېډ سور وشي بېډ سور د بسترې نه چې کوم زخم لګي سړی د نملا کې لاندې د کوناټو نه بر دغه دی ولګي هغه دورې اوږدایي هغه داسې سوری پر کوي چې سم ښایي بیا هغه جوړېږي کرته نو الله اړوض راړوض دی داسې ځکه سړی چې ودي شي ګردې اوړېدې راوړېدلی شي ښه تاسې خبر وکړه سړی چې ودي شي دې ښځو نه اچوي د نه اواب نوځي ښه او نه دی اوړېدی داسې ښځه چې دی ویښي دغه وخت کې نو هغه بل بیا ځان ودی کړی چېرته دوه کسان درې کسان دي او ته یې لکه څنګه لندې غلی شي نو هغه به ویښي د اوده سړي نه ګوره اواب نه وځي ښه نو الله به اړوض راړوض دا شانتې چه خراب نشی پخ اوده چاره نشی اوڑی ده دیکھ دیتا اشاره ده چه مکمل داد اللہ کو اختیار کو او گره زان اڑو را اڑو دشن اولیاء دی کنا تو خواه مڑ ماوی نی راه سی اگه جواندی و اولیاء اگه زان اڑو را اڑو دشن نو بابا تا را دی زالیم دی مشرکا چه بابا با تا خکی یا تا را امداد کئی را مدد شو بیدوانا دغه اولیاء د قران نه دولاته د لوی ځوان ولایت د قران نه نه ثابت نه د پیر بابا ثابت ته از د مو یو ګمان دی نه کې نه کار خلو کو یعنی مشهور دی په دې کار مو دی لوی کوم دی خو تا سره دې نه کې نه کوم ور پته نه لګي پته نه لګي په دار باندې وتا ته خطر کر کې د ځان نه خراب خو یو ګمان به نه کوم مونږه چې دین کارونه کړی دي نو مونږ وکړی دی چې الله پاک بخلی که نه
خود دې خلکو په ولایت کې شک نشته، دې خلکو ولایت کې شک نشته. او ګور هغه په خپل اورېدل شو او مړنو ژوند دیو دوستا مړ بابا وسن په قبر کې واوري تاړه برا پاتې واوري مړ اوري ما وقلبو ما اسپه دې باک گزراره وګدون کو د خپل سانګلو بل وسیری په دورشل باندې د سپینو د کیلو دو طریقې کله چې دی د څوکیدارې په طریقه باندې وي نو ده دا دوه خطې به د کړې شونډې پیښوي دغه وخت کې دی دی د څو میلونه دی اواز اوري دی چې که دا خطې مخته اوږدې کړي او دی پیشوړ کړي دي دا دی ګویه کې بیا دی دغه غوږ سرنه کوي نو که د شا د غاړې چرته دوه درې میله کې څوک ګرځي څاروی اسو اندې وي دې بندې په د وګوري که دی خطې ښي طرف ته څوک ګرځي یا څاروی ګرځي اندې په د وګوري نو که دس طرف ته که مخې ته قدرتي ضد الله پاک بیا دغه ورکړی دی کېنه دا اقتصاد دلته ډېر کېږي سپي ته په میلیونو میلیونو باندې ته پته لګي نو دې قرآن کریم دا ذکر کوي چې د کوم پوزیشن کې ودو د څوکېدار پوزیشن کې دې تر سهاره سپېده کشر ودی او چې کله سهار چې بامونه بې پیدا شمنشتاس مخپلې خو نه ده درنو خصفي سره دي نو بیا دا د اخپي یو طرف ته ده دغه بل پر بیا ودی شي سم هغه سپې چې وګوره د نیکانو خلکو سره لوګو نه کېناسته نو الله په قرآن کې هغه یاد کړ اتر قیامت بیا دی گی سگی از خواب ایک کہا پر روز چن پائے میں کان گرفت گرفت مردم شد دا خواب ایک کب سپے یو طور نیکان و خلق برکی ناس نو مردم شدانا چی سڑے شا پورا قسم چی دا نیکان و خلق کو ذکر کی گی پا قیامت کے لکھا دا خواب ایک کب شے دا ہی مصر کی گی او پیتر نوح بابا دا بے نشست نوح علیہ السلام دا پیغمبر بی غلط و خلق درکینا تا خاندانی نبوتش گم شدو دا پیغمبرائی دا خاندان نقتل شد دا پیغمبر بی خوفا پیغمبرو کنا ناغا دا نبوت دا پیغمبرائی دا خاندان نقتل شد صحبتی سالی تورا سالی کنن صحبتی سالی تورا سالی کنن خو خلق درکینا نقه بشی ابد ترکینا بد بشی شیخ ساجی وی گیلے خوشبوئی در حمام روزے رسید از دست بر محبوب بدستم بدو گفتم کی مشکی یا عزیری وی پا حمام کی اوزل مالے و خط ادا سرالا چاگین دیر خوشبوئی در موت تا مشکی کام برے نو بگوب وی که زاغ ناکیز خواره ما کما سره دی دو گلون سر تیری کردی نو جمالی هم نشین در من اثر کرد دا گلون و اغا کلوال خوی بی پا ما که اثر کرده وگر نا من هم خاکم دی که استم ورده دو پا ما خواره ما کما چه ما نو ذکر یو معبوی سری چو خو خلکو سر کیوی کینی پاسی نو علیم شی پا دنیا که مشهور شی او چه نور غلط خلق در کینی بس چرتی شی زناکار شی داکو شی غل شی قاتل شی وہ چه بغیرت شی غلط خلق سر چسو کینی بغلطی گی خو سر چی کینی نو کی گی با نبی علیہ السلام دا خود دوست او دا بد دوست یا مثال پیش کرده رسول اللہ السلام وی دا خود دوست مثال داده لکا اتاری اتاری سر چی تکینی نو چې په چا اتر خاصای نو تاله به ورته تومبه مبولا گیا به وایي چې دی غوږ کې دې کېده اکاس یم که غوږ کې تا رکې نه دي خوشبوی وت راځي ده که نه نو بد دوست سره چې د بد دوست حساب وایي داسې لکه د لوار په دوکان کې چې کېنې هغه وایي اول خو دا به په سر کې بد وځي هغه دغه نو جامې به سورۍ کړي هغه جامې دې سورۍ نوم کړي نو دا هغه دغه لوګي خو باندې پوز ته راځي خامخا نو دماغ باندې خرابېږي نو که ته بد نه شي بدو خلکو سره نو هغه د هغه یې هغه اثر به یې په ذهن کښې خو را شي هغه بدکاره به نه شي خو هغه اثر به یې په ذهن را شي زر به ذهن به ورته خفېده که بدکاره خلک چېرې خوشحاله دي چېرته چې قد نه وي نصیب
که قاتل وي که ډاکو وي که کروڑپتي وي خو چې بدکار ان ته اطمینان دي هغه خلک به وږی وي هېڅ به نه کور به نه خو خوشحاله خوشحاله به وي خو چې خوږ خلکو سره کښېنې نو خوشحاله خوشحاله به وي او چې بدکار سره کښېنې نو خراب به وګوره هغه سپي ده تر قیامت پورې به یادېږي بعضې خلکو ویلي چې دا به دي جنت ته نو جنت ته سپي نه دي ښه سپي نه جنت ته تلی شي نه څاروي تلی شي غویان هم نشته جنت ته به صرف انسانان دي او فرستې خو جنت کښې به وي د جناتو باره کښې اختلاف دی د امامانو منځ کښې دای کښې مونږ څه لرل لوی خلک دی مونږ معمولي یو خو چونکې مونږ د امام ابوالفضل رحمت الله علیه په مسلک باندې یو نو د هغه مسلک دا دی چې هغه وایي جناب به د جناب سره چې په قیامت کښې حساب وشي او د دوزخ نه بچ شي انسان د دپاره جنت دی او د حقیقت هم دی خدای مه کړه که په مونږ کښې څوک جهنم ته لاړ شي نو جهنم نه خو بیا وتل هم نشته او که ترنه وځي نو د ډېر مدبات به تللي او تبا به چې ځکه جنت د جهنم داسې اور دی چې دنیا دا اور او یا پېرې سوړ شي سوړ شي سوړ شي نو هغه اور ته جوړ شي رسول الله سلام وایي د جنت د اور لوګې که د ستنې په سوم کښې راغله دنیا ده هېڅ شی به ژوندی پاتې نه شي نو که جنات پر که په دې نیک عمل باندې د جهنم نه بچ شي دا هم دی دپاره ډېر لوی غنیمت دی دا د امام ابوالفضل رحمت الله مطلق دی دغه ته خپل دلایل دي بېل امام شافعي یا نور امامان چې نه جنت ته به هم ځي باقي سپي چې کوم دي سپي چرګان غویان دا به جنت ته نه ځي ها په جنت کښې به چرګان مرګان هغه به یي خوا به تا ته ریته کړي را ځي هغه به جدا هغه به دا نه چې دنیا کښې چرګ چرته ښه بانګونه ویلې د چرګ بانګ چې واورې نو بسم الله ووایه لکه د فرښتې لري او د خار اواز چې واورې نو اعوذ بالله د شیطان لیدلی دی نو دا نه چرګ بانګونه دی به موږ جنت ته لاړ شي نه جنت ته د دې ځکه دا مکلف نه دي دوی به نه الله په دنیا کښې احکام لاګو کړي نو دوی به څنګه جنت ته ځي جنت خو د مسلمانان د فاظه کوي چې په دې باندې الله پاک احکام لاګو کړي چې دا وکړه دا مه کوه نو چې کله دی وایي الله وایي دا وکړه هغه دی کوي وایي دا مه کوه هغه دی نه کوي نو په دې امارو خو چې عقیدې ټیکي دی به جنت ته ځي او چې د الله حکمونه نه وي منلي یا عقیده خرابه وي دی به جنت ته ځي انسان مکلف دی چرګ سپی غویې دا مکلف نه دي ښه او فرښتې چې کوم وي فرښتې هغې هم مکلف دی ځکه نه وږي چې هغه هغې کښې الله د ګناه او د نیکۍ دغه نه دی ښې او جنات هم مکلف دي او مونږ مکلف یو جنات ته پیغمبران راغلي که نه هغه ځان له مسله را البته د نبي علیه السلات وسلام جنات ته هم پیغمبر دی انسانانو ته هم پیغمبر دی وکلب هم باطد هم اسپی دی اوږدوونکې و د څانګلو خپلو زراعې دې دغه ته وي الاسونو ته بل وسیلې وسیل دي دلشل اردو کا تو ایسا تو چوکاٹ بنا رالا دے تو تو ایمان ہم ذہن نہ ہوتا نا چوکاٹ خدا ہی دلیز دلیز ہوتا ہی دلیز لوی تلا تالے ہم کچھتا ورہ دی پدائی بانی یا ورہ غلے بھی دوانا مانی تو کولی شے کچھتا ورہ غلے بھی پدائی یا ورہ دی پدائی یا وانا را لولی ته من خامخه اوښته به یو ځای نه یا وابوړې ځای نه پیرانه په تېښته باندې ځکه د هغه شکلونه داسې وو پروبناک شي وو څوک به یي ویښتې لوی شي وو او داسې دغه ته جوړ شو یرېدلی به وی ترې نه او څوک وایي چې نه د نیکانو خو خلکو پرې مخکې الله اسې روب واچوي نیکان خلک به روب نه استعمالوي په چا نه برید پرې وي او نه سترګې سرې کړي ځان ته چې خلک تېرېږي نه ټوپک ته ماټیا چولي سامړه ځان سره بدماشان ګرځوي قدرتي دا کوم خلک چې د الله د دین خدمت کوي صحیح د هغې یو دور روب وي چې د هغې یو روب هسې په خلکو را ځي د نبي علیه السلام مخکې به په خلکو د نبي علیه السلام به چې ناسته وه په خلکو به یو روب را ته نو د دې یو روب ځکه نیکان خلک وو د دین خدمت یې کړی و په ځوانۍ کښې لولی ته منهم خامخا اوښته به دی نه فرارم په تېښته باندې ولم ته منهم رعبا خامخا ډک شوی به دی نه دی یارې نه یره به رنه راغلي وه داسې حالات و دی کذلک کاب د تشبیه دی انکما انم ناهم کذلک بعد ناهم څنګه چې مې دی اوده کړي وو
نو دک کرنی میں پورتا کر دئی لیتا سا علو بینا بے پارش تپو سکی دیا ہو ملنا فبینس پر کے قال قال من وی یا ویم کے دینا کم دبی سم سورا وہاں تیر کر دے یا بل سا گپ لگئی کنا یا سورا سورا کم دا تو دیشیو نو قالو وی دی لبیتنا امن آبادا نو وقت تیر کے یو رد یا سیتا در ردے یا پرون را دلو جا کے لو غالی بند یا برو تیر شی یا برو دی کلگا کمیا قالوا ان ربكم اعلم بما لبثتم رب تاسو خبر پاغه باندې کتاب وخت تیر کړ من ته پوره پته نشته را سبا خبر کو ان فبعثوا احدكم دوی گئی یو تن تنا بیوار دي کوم پور په تاسو ها دي چې دادا ال مدیت خطا ورق او ورق کې فرق دی امام قرطبی وی ورق وری کوئی روپے تھا کہ ری دیر شی وری روپے تھا اور کہ دو ری زبر شی تو بیا مانا مال او گرا او دیا دی نے دو روپے جان تر گئی جی جانے جو پپل بانے پوچھ دے سوال بکو ول او دیا روڑا بدل نہ کرو ولی وای دی دے بخپل روڑے کر رہے کہ دا بل روڑے پتہ میں دا ولی دے نہ سر نہ لگا گرا حج جی سڑے دی دے کئی کار رجیم کار رکھنا اللہ وی وزویدو فائن دا خیر زادی تقوی تو خدان پر روتای توشا درد بے مسی بارکتا سلسو لسو توشا ہو تای زان تر سفر خر کی ہوتای فائن دا خیر زادی تقوی پس یقین بہترین توشا بہترین سفر خر چی تپی بچ شی دا سوالنا زګه چې دین کار کې به ته لاس نیولې اوبه سفر دی دا اوس ډېر خپل پیسې لګي او د دین کار کوي خپل مزدوري محنت کوي لکه صاحب کرام جو کول مینه مزدوري به کولا حضرت معاذ رضی الله عنه یو ځل نبی صلی الله علیه وسلم ملاو کړ نبی اسلام دا غلا سنی صدا غلا دا کلکو یې لکه معاذ الله دې ډېر کلک دی وی دې ستار مونږ کوم د غر تلاش ما د غر نه لګي دا وړم ابه خرڅو ما ښه ویرگ اللہ دی نبی اسلام کل کو ویدادا صلی اللہ تعالی پسند دی کہ محنت مزدوری کئی اور دین کار کئی دکھ کہ محنت مزدوری کئی اور دین کار کئی خوری ہوتا پا دین بے گٹی یا بغلا کئی نیچے پا دین پیسی گٹی اور دین خدمت نشی کولے اگر حق نشی ویلے کہ ماں نیتا مائی تان نیتا مائی دن نیتا مائی اب دین سے خدمت کی دین خدمت اگر غریب تڑے کولش چانتا من کئی پلا مزدوری کئی ترکان تر کئی گلکار ترے کئی بوجھے بھی کہتے ہیں اور دین خدمت کے اگر کو لشی اجر علی نے مدرسے جوڑی کڑی اور اگر پر سوال نہ کہ اگر دین خدمت نہیں شکو رہے ٹھیک ہے تو خپل جان خدمت کی دیو وجن دین دوران چھو تو بابر بات چھ پرے مل کے عمر اولیاء کرام دی خپل روپے دان تر کر رہے فبعتو احدکم نولی گئیو تن صاحبم بیورقکم ہادی پر پیسہ تو چدادا الان مدیت خار سفالی انظر نودی بوری ایوہ آت کا تامن چکم یو دی خار والونا دیر پاکی در پیت بار دو خوراک فلیا تکم برس قمن نرازی وی تاسا خوراک داغنا دو یو بل کمال تا گورا دا ارچا خوراکم نکی دا مڑوی تو کردے وی خون پکی نانا گوری با چی دا مشرک نکو چرتا خو خاناک لما چی اگو پی سوی دی دکه چې اوسه مشرکی د مشرک زبیده زهیبه زبیحه غره حرامه ده د مشرک د هندو د کافر نو دې ته بګوي دا رنګ یو مشرک دی یو پر دکان د موحد دی د مشرک دی نو د مشرک دکان کې څه د خصه ده دکه مشرک خو د خدای نه لريږي چې هغه په کې څه ساتوي د موحد نه اخلا ده چې ګران درکینو پاک خو به یې کنه دغه د خوراک یو اثر دی غلط خوراک چې خېډ زړل چې دی غلط خوراک د وینې جوړیږي دا یو خوراک د وینې جوړ کړه غلط دی تخې نبی اسلام وايي د میدې مثال د حوض دی حدیث کرا دی د میدې مثال د حوض دی لکه د حوض چې میرونه بیا او اونې دی په لاندې په دې په لاندې د کرنګې د دې میدې نه رګونه وتی دي لکه حوض کې کپاتې وبوي حوض پیل دی کنه طالب نو کوي چې پاتې وبوي نو په اگر نہ چکم شاخونہ دیکھے وہ پاکیوں بروانی اور کہو اس کی خرابی ہوگی پلیتے پلیتے وہ دکھ کریں گے تا
تامي دي تباك خوراك تلي لأن خوراك هذه داي خوراك نوينة جوڑ شوا أغوية نباك را نستا پر أغوية كي أغفاك وينة درزي نستر بو تبي ما أغوية نرازي فاكا غوغون تم رازي خبو تم رازي داس تم رازي نو بیا دن انداز كي فاك وينة تراغلے دي پلیت شرش وچتوالے قدرتی دي بدن كي وطاقت پیدا شي كم تاري كي فاك خوراك كي اگر پلیت نو بیاران بچ داغا سر نو پلیتو نو بچ كي آنشي كتے غلط رائفا دا غوونه چې کوم دی هغه په دې څو نه بچي هغه خبر نه شوړي دی دا خپل الله پاک په کنټرول کې واغلی ا بیا نشي تلې ا کوم سره چې ارث خوري دې مبتدا شي بیا حدیث کې راځي الحلال بین والحرام بین حلال بالکل واضح دی او حرام واضح دی و بینهما مشتبهات په دې مین د حرام او حلال کې مشتبه شي دي لعلمهن كثير من الناس دير خلق ايضا فتح نشته اي فدين كوي بيكي فدين مشتبهات هو فحلال وحرام هر هر كوي بي كي زنا حرام دا اخبر اخلص ترى وضعي كده جايو بي شربت حلال بي اشراب حرام دي دا خو كارا خبر دي سود حرام دا غط غط خو پر امين كي مشتبیشی از راجی نو پای بان دير خلق نه پیگی اکتر پی نه پیگی اغلق خلق بي فقاها لول علماء بي پیگی دبیا نبی اسلام و دغه ده کې یو عجیبه کل خبره کوي فمان تق شبهات چې چا یو سړی پوهېږي نه خو هغه یو مشتبه شی راغی هغې نه ځان وساته فقد استبرا لدینی ولعلمه دې سړي خپل دین هم بچ کړي او خپل عزت هم بچ کړي ومن وقع فی شبهات چې چا ودونکی مړه پرې ږدي تېر ده هم کېږي مړه پرې کېدی شي ټیکي فقد وقع في الحرام چچا بو مشتبه کی سوچ نہ کوئی رفیق دے نو دے حرام کی پر ہوتی دو دے حرام کی پر ہوتی دو کرنا نہیں حرام نہ ہو ا مشتبه شری اگر کہ کہ حلال بھئی نو پکار دے دے تقوا تا قدر ہے کہ تی پری دی وے نہ دے نو کھم دا دے نو کھم دا لکہ مثلا اس دا خبر دے ویدہ اختلافی دا فدین بانے غصب جائز دی کنا جائز دی نو چې کله په داسې خبره کې اختلاف راشي زمونږ د فقه قاعده دا ده چې په حرام او حلالو کې اشتباه پیدا شو نو حرام له بیا ترجیح ورکړي لکه د په دین باندې څه شته خو نشته د امامانو منځ کې اختلافي ده زمونږ امام دی وایي په دین باندې څه نشته حرام دی پرې امام شافعي دی وایي چې شته نو اوس فرض که زمونږ له خدای په زمونږ کې بند خپل امام ته به واورو که د خپل امام نه اوري نو کم از کم په اوس اختلاف خو راغی که نه ترجیح وکم کی دور کے اگر کم کی ممانعت کی وہ جی لگے کہ چاری سب اگر مشتبی کی داری نو یا لازمی خبر سو پہرا مکدوی لکن نو گر سور پہرا مکدوی دوی خلق مولیان صاحبان نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیاوائی آخرہ کے دیدیت کے من کی جملی دی اگر جملی دا سی دی چی نبی اسلام دوی حرام و دا حلال و مثال پیش کئی لکه نبی اسلام وایي د یو بادشاه یو علاقه ده ممنوعه لس کناله شل کناله سل کناله او هغې نه کرښه چاپېره راښکلې ده یا چې نه ولي کرلي دا اعلان کړي چې کلي ته چا څاروی ده هغه سړی به زه سزا کوم یا پانځي کوم دی نو نبی اسلام وایي هوښیار سړی به دکې علاقې ته رخواچي هم څاروي نه نه ګرځوي لرې لرې به تي سړي چېرته دننه ورته لاړ نه شي ګرفتار نه شوه وایي دا مثال د مشتبهاتو دی هوښیار سړی مشتبه خواده بوځي او کما که زړی به هغه دغه ته نږدې نږدې سړی نو ځان نه به شي ګرفتار به شي نو دا کرن کمل رهی مشتبهاتو کوم کلي جو حرامو کو لاړ شي دا مثال دی بل مثال بیا نبی اسلام مخکې بل پیج کړي ډېره عجیبه ښکلې حدیث ده که تفصیل کې وړي دېږي خبر زه زر زر وایم درته او مختصر یې وایم نبی اسلام بیا مخکې وایي الا ان فی الجسد لمضغه د دې حدیث اخري ټوکړي دي خبردار په دې بدن د انسان کې یو ټوکړه د وخت مضاویل کې د وخت ټوکړې ته اذا صلحت صلحت جسد كله کله چې دغه ټوکړه د وخت صالحه شي روغه شي صلحت جسد كله ټول بدن درو لکه ما چې څنګه وي چې حلال شي خېټې ته لاړ نو د هغې نه وینه جوړه وینه زړه ته راشي که نه نو چې ورته حلال وینه راشي نړۍ بیا پاس کوي دي بوت ته لاسونو ته سترګو ته نو ټول بدن نه ټیک شه وإذا فسدت كلتي غطوطة فليتا شوى حرام شيء وحرام يبدا وينه وينه وطلعا فسدت جسد كله نطول جد بطن سباشي سرق سباشي قد خلقه تنبوري كنا من خبال الرضا من خبال الرضا من خبال الرضا من خبال الرضا
نو من بلاړو دا پرېمې څه دې د سر مې بل جام لګو ما څنګه دې کوم څه دې راځي کنه وایو نو کنه نو موږ چې ریته لاړو دا ما پیو کړم ته لیرو وخت تیر شش دې سر مې قالو جو نو من بل تا غي ته وي من بل پر ته شپږ صدور بجې به موږ لای دغه راکو کنه کاغذ څه به څه دې ټریپ ټیکټ نو موږ هغه افتر مې وړو ابې سوټ هم دغه موږ ته رمل اته مې جوړې ده نو وا تدور راتلو نو رکو باندې نو دغه دې لار وا نو موږ لا ته بجې دې کړې نو برالو یو ګاړې به زړه ته پټو درو نو سار به ټریپ ټیکټ وړو نو موږ یې ته بجې فلي کې بداري نو موږ لګې د شپږ دې دې سیوا ورته راتلو دا ټول د موږ ټول کړه مام کړل په ګل ما پیو کې هغه زمانہ ده نو په بل قران ته موږ ناسم تمام کړی نو من به پدې خوشحالي چې ورته مم زیات کړ لیکن هغه موږ هغه ټوله ته مزدوري کوم کړې و هغه لاړه پدې کې ختم دا شپږ ګڼه شپږ دینار یو دینار یو لس دینار به موږ ته واره کړم نو په هغه ما به ټوله میاش تبا شو دا به دور ځان کوو موږ نو خبر واشه نو نبی اسلام وایي پدې بدن کې یو ټوټه د غوښې ده نو مسلمان د دې ارث نه ختم شوی حدیث ته وګوري چې په دین یو ګټه نه کوي نو په دین کې ګټه تاسو ور دمو د مليانو بچی سور آرام نه دي زناکار وی قاتلان وی غلی وی ډاکوان اکثر نه پوری تاسو ولی هغه وی نه مړه خیر په جای چر دی د صاحب د او د کرامو کار دی چې فر یو ينظر ايها التطعم نو دی ګوري چې کم یو د دې دکاندارانو دیر پاک دے فاون پہ اتبار دا قرآن پاک قرآن پل یاد دکم دے رسل منو نو را دیوی تا تو قرآن دا دینا تو چی مولا پا خود آرام خرین تا بس اگر آرام نو منی کی واشه نو طول مد معاشرت با برباد تا چی مولا لی دے رہا گا دا سود رد کئی یا دا شیر کر فنی شکولے یا تی خلق خفشی دا بیدا تو نی شکولے تو څو درت کوي کړه ها الا ماشاءالله مونږ دا نو کې دې شي پکې فطرې دې نه کوي ولی اده کې په څو درت کې کوي نو دوی خود له پیسې ورکې د میاشتې کړه درې شو درت کوي چې کې یو دا به مولا دې چې هغه په دې بیاي باره کې د خپل دې پرې په خور کې ګرې پښتنې دې مرکه هو په دې نه نورې دې او دا پښتنو په کې پړونی راواچو برمن ګر دې کالین ګر دې په دار ګر دې بازارو کې ګر دې پرت کوي دا ولې دې کوي البته حرام نه پړل کوئی جرات هم نشته بل هغه وایي که ضرورت کوم نو بیا ما چوک ترا کوي امامتی به مې خراب شي کله چې سړی پاک خوراک کوي او نبی صاحب وایي پاک خوراک څوک کوي خو خوراک د لاسو مزدوري ده بهترین خوراک چې سړی کوي چې په خپل لاسې ګټي نو دی دا روپای چې نه پاکه پاکه روپای وایي چې پاک شي پراړه وليتلطف او نرزی دی کئی پتو راتلو که فلار که بات مکاو خواه چونکه دی هم واحدینو دی وچی و ناروا کارو جیدن دی کوئی دا غلط دی دا نو کوئی جذبه وا نو دی وای چی بوده چو منگا فیل حالی پا دا غکیو دی خواهی که دو منگا گینه دره دیل مولت ورکشو نو دی خواهی گینه غدره دو که منگا یو نو روڑای را روڑای بیو خور خو قد رکا مکاو چی منگا دلتا پرچیو پیراریانو دا هم افرولا مکاو پدار چا سره باز مو ایسا موکو کو سوکتا کئی کئی وستگی بی پتی کدا پی ولا شران نبکم احدا اپو ادنیشی پتاد بانی سوکتا سوکتا نا خبر نشی بارے خواه دکا منگ دیدا که نا تیو سا سوچ کو سا فکر کو چی سوکو پدی بلکی وطن کار کو اینام این یدر والیکم یزن دا خلق کچر خبردار بارتو یا غالب شو پتا دوانی یرجموکم پر گڑو بتا تولی دکه په خواه ده حق پروسه ده پا گتو ایشتو صاحبی اتینی پا گتو ایشتو هر پیغمبری پا گتو ایشتو ده هر پیغمبر نبی اسلامی پا گتو ایشتو ده موسیٰ علیه السلام پا گتو کم عالم چه پا گتو بانه اونه لگی وای پوشا دی سری دی مداسه ده پیغمبر و عرصت نه خوره کرده که ده ار دوکت خوش آره ده امن ایواره واقعی بگه وی ده دیر امن واره ده نو پا ده کوش آدم ایمانی کرده یار جنو کو په ګټو باندې ماموري او یعیدو کو په ملتهم یا بو افات په ګټو باندې کله کوئی تاسو یا بو افات دا په خپل دین کې قصو شوی بدبل ریبا یا مرد یا د دین قبول دی یا د ایتر شرکیات کو بیا څنګه نه کېدل دی ولن تطلبوا الشرب کامیاب نه په دا وخت تر
باغړو باندې کامیابی او په ګډو ویشتو کې چې په ګډو لګېدلې وې شهیدان شوې خو دا کامیابي وه خو نه د حق پرستو کامیابي دې ته نه وایي چې ته مړ شوم دا مرګ خو پکې ضمني شی دی د حق پرستو کامیابي دا چې مسله بلته ورسي مطلب دا دی چې کوم مشن زموږ په سر باندې چې دا پوره نه شي ناکامي ده کنه لکه نبی اسلام چې په غزوه بدر کې د شپې دعا غواړي اللهم ان تهلك هذه الحصابه فلا تعبد بعد الله زم امداد کوي که دا لوګو نه ډنګ سبا دې هلاک کړه ستای باندې بولني شي لومړی دل خو خو شهیدان شي وټول خو نبی اسلام ته د شهادت دغه نو هغه ته د مشن غمو چې دا مشن خراب نه شي دا هغه مشن لپاره هوګوره نبی اسلام هجرت کړی دی او په هغه غار کې پټ ناست دی گندر سے بہت کار کر رہے جی بس تو کر پڑا جو شہید پہ تم کا خدا کا شوا شہادت جو دینی شہد ہے وہ ندیرا کے دئی وائی کامیاب بنی سے نہ کمیشن با ختم شتا جو کہ نور موحدین خدا کا زمانہ کینو تو مشرکان و دک کپ کدا تو کا تان شپگو یا پیزو یا صدور یا دیو اللہ تے فتر وہ دک کپ موحدین نو کامیاب بنی سے نو یا زمون مشن بروان چھی کما بات نہ کردار کے آثار نہ لیں لکتن کی بری کو تکڑو دکر گیم آثار نہ لیں اطلاع نہ لیں پو ہمیں کڑ پدی بانے خلق دگار کھڑے چتے لے روپے چوڑے دنان بھائی لتے لے یا بچہ لے ادے بھائی روڑا رہا کا اگل خا سورا روڑا رہا کم دورا کیا گرے کا پندرا کر تو چے روڑا ہی چندر جی پیسی روپے ورکا بہتے دا سنی دا روپے رکم دا کوم روپای د کوم ملک دا دې ملک دا د دې ملک دا نه دا ته دې ملک دا ته وای څو کې خیر هغه خبرو د شه دوه بیا دې د پلان کې ماري هغه ماله چرته و دې سو کال بعد دا ګل بار خبر دی یعنی دې دې به چې خدا دې راکې به بیا سي دې کې به بازارونه دې کې بلازي وي په چر د دنیا بعد وا نو که درې سو کال وا خدا مو کا خدا وکیا هون دا مون ته نه پوي چې مونږ له خدای وکنه دا درې سو کال بار لا را جو اندی کړی دا نو ته به زو د ګل بهار ما ای به ګل بهار چا پره ګل بهار کوم لاره و دا کرنګ دوم وی دو د پلان کې وزیر دې نو وزیر دا کو وزیر چا ته خیره غ سړی پولیس ته را شروع دا بیا له خدای له جیب خبرې کې دا په بل شاته خبرې بل بل شاته کوي دا غو ته وی دا د کوم ځای دی مونږ په دا کار ویته ته به دې ملکی ما کړ دا خو دې مګر دا فکر په خزانه دی ولې کړ بل مو راځي نن دا دې ملک دا زړه پلان کې دی ما دا پیر په هغه راځه نو باچا دې بوتلې چې باچا دې هغه ځای کې مناظره شروع وا د د منکرین د قیامت او د قیامت د منکو منکرین یې نشته قیامت او من کو تر مناظره کورا نو جګړه با شروع چې دوی ورغلي دي نو دا هغه مسله به حل شي د هغوی داسې به څنګه وشي چې زرې زرې شي او بیا به ژوندی کېږي نو چې دی ولې بوتلی د دو ته خپل حق لري پاچا ته څوک یو پلان کې پلان کې وزیر دی دا خلکو نشته خیر هغه بیا شوي دي چېرته وزیران خو لکه بیربل دي بیربل دي څلور سوه کاله مخکې تېر شوي دي دا مونږ ته دوره خو یادېږي که نه چېرته یو نوم پکې هغه تیار دا خو هلکه درې څلور سوه کاله مخکې تېر نو چې کاغذونه راغلي رجټ کړی نو نو هغې کې دا وایي چې دا پلان کې د پلان کې دی ویلکه تاسو خو دوره کوي او دوره یو بیا دور کړم دی په غار کې دي وایي تا خو درې سوه کاله مخکې ستا دا معامله شوې تر پاس درې سوه کاله ده نو دکه دا کې هغه مسله مو حل شوه دغه منافرین او مناظره هم ختم دغه شوه چې او بحث بعد الموت کېدی شي یعنی الله په دې قادر دی چې درې درې کې بیا راپاس ځکه په دې قادر دی چې دا سړی وګوره درې سوه نهه کاله ژوندي پاتې کړي بیا ډوړای ابي وګو کله کله داسې وکړي الله کله کله الله ستا ضرورتونه پوره کوي ته ګوره په الله بروسه وکړه مکمل مولوي صاحب په الله بروسه وکړه مولوي صاحب زما خبرې کوري کنه تاسو بیانی بس په الله بروسه وکړه الله عمر راکوي لږ لږ لاس پرې خوځو نو الله به ستا جزو وګوري او کله کله الله داسې چې حاجت ولا ختم کړي دی له جت ختم کړو دی خو یو خو اته او تړې دې او چې څنګه راځي چې وګي شي وي د لوګي نه خو نو نه دی وښي وي او چې راځي چې یو لوګو ته ما اوسه لکه نبی رسول الله صلی الله لا تکرو مرضاکم على الطعام
بیمار چوی ڈوڑا ہے نو پر مجبورے میں چنے لگا اوپر خیر لگا اوپر کر لگا اوپر والے فین نالا یدعمهم و یسقیم خدا پاک خدای خری پدای لس رو بیمار پرو دی رسن نو پر اب یہ ماٹی کی دیو سڑے دور دیو گے کا کہ چور دیا چاندو لو گے یو سڑے روغ مو سڑے او دور دیو گے کا نو بیا واقع چور نہیں دو گے نا لو گے ور خطرناک چھے اللہ تعالی جی نزل کرے میاشو بیمار پرو دی اتم نو کوئی ولی اقبان خدا فرائی کر نو فرائی خدا فرولی پا بلد تن قبان اللہ تا خسو اللہ لچال ورنی کنا پا بلد تن قبان دیتا خوراک ور کردے لیکن مور پا خیٹا کی تار دا کم نانا خوراک دا کو پا خلی خونا خلو کو دی بان داوا لیکن تا وہ بوکی پرو دن کو خلی کولا ہوا لکھو خیٹا دبا دیو بتری دی نو تالی حالتی او پیف دی نامتا لگولا دا مور دا غارہم دیوال سر الفا ٹھچو دلتا ناغی کی خوراک راتا غصتا خوراکو اللہ چھتا گرانا خوشی بھی نو دی کی گندے بادشاہ مسلم حال چھو داغی خبر کرد وکر داری کلکہ سن کی میں پور تکرن دک کرنگی آثار نارے پوہ مکر پدیبانی خالک لیارا مدر پر جی پوشی انواد اللہ حق چکن وادد اللہ رکھتے آدھا چی اللہ مجود نکول کئی وَنَا سَعَتَا يَقِنَمْ قَيَمَتْ كَدَي نِشْتَ شَتْ بَدَيْكِ اِذَا تَنَادَهُونَ بَيْنَا مَامْرَهُمْ قَلَا كَدَي بَعَدْ مُبَعِثَا قَوْلَا دِي خَالَكُ وَمِنْ قَلْ كِي بِمَامْرَهُمْ دَ دِينَ قَلْ چاوی قَيَمَتْ شَتَي چاوی نِشْتَ بَعَدْ مُبَعِثَا فَدَيَوْ مُنَاظَرَهُمْ نَوَغَ هَرْ شُوَا نُ کی دے دن نسلے ملگر جو دیر مودے شوئے دے او دا خبر چی دے تلو تبیخ دیا او کنا پڑے کہ اس اختلاف دے خدای نہیں دیوے لی نو نبی اسلام دا پہ ترواد دا سشتے بعد علماء ہوئی چی نظر بیا مر شوی دی آغدا کے اب بعد ہوئی چی نم دک کچان لاغا چا نو دے اللہ دے پتا نو دنشتا پتا اب ہی نو ما بہا مہو اللہ ابن کثیر خد جملہ ذکر گا کم دا چا اللہ مبہم بریخ دے پیغمبر اب ہی نو ما بہا مہو اللہ و رسولو انو اغا مبهم بریده چه اللہ مبهم بریده ده او من تا دور افاده نیشته چه دی تروس ویخ دیو کنا کمرشیوی دیو که آغشان دو دیو اللہ دی فتح ده دیگران تا دیم دیم وطر دیشوی ده نو فقالو فقالو نوالیم بودیانا اوی دی خالکو جور دی بدیبان عباده دا عباده جور پخوا دیمونو که پا قبر نبانیو دا گنبتونا جوڑا مناری جوڑا دا پا مقیم دیندو کیو نو دیوی جوڑی کئی نو رب آلام لیما رب دی خبو پا دیبانے مطلب دا جا گباری گنبت پی جوڑا دا اولیاری چی نخا خو پی کنا دوالی نخا خو تلا چی گنبت پی کنا دوالی نخا تلا چی گنبت پی جنڈی پی اولاری تو گنبت پی نی خو ولی دا سر ننے اچی جنڈا پی نی دوارا خو ولی ننے اچی شال پی امنی شال پا چاہ چاہی خلقا پا خلقا تو جی شال دنیا غولی دے آنے دے ودی نو دے امی جی بدے میں گنبات جوڑا ہو کہ کم از حد دا پتے چی ولی خودنا اللہ رب ام آلہ ہمیں رب دے خبو پر چی اولیاء خدا ہو دا اللہ پا دین بانے دا اللہ دین دا پار بائیکاٹ کرو دا قومنا دا بادشانو بچی ہو دا وزیرانو بچی ہو دا جرنیلانو دا سرمایدارو بچی ہو اوچت خلقو ناغی اگر خپل راحتی اگر خط نکڑی وی دا اللہ دین دا پارا نو دین اچی بدوی اولیاء کو نالا اگر پی خپو ام دا ولیات تا پدی جی گمبت تا پی جوڑ چی کپ گمبت ولیاتی ان ربو تا بطی دے چردا تا ستے دے کنا تا سال تا لیدے دا گمبت پا اولیاء دا عثمان رضی اللہ عنہ پا قبر گمبت شتے دا حمدر رضی اللہ پا قبر شتے اگر قبر ان اجتماع اسی گٹی پرسی دیا پلی پلا تبی ایسو تو کا کدی ہے کہنا شتے کرتا گمبت شتے قبر ام نیشتا نبی شال شتے تو پہ شال بانے والا آپ کو امدر دلتا ہو بیار تک اڑوالی نیشتے وہ اولیاء خطور آرتا نہیں دیر لاکھ صحابہ تقریباً تقریباً تو دلتا آگا دائی کنی لیکن چر انہوں گمبت شتے نہ قبر شتے انہوں منجاور شتے انہوں شال شتے تم نیشتے یو دل شاپیتن لے تراغل ہے دو بوٹو زمانہ کے نو اگر از چکر دا بود شعبات کلندر بورتو نو چیل دے بوتلے نو دن نے بوتلے گرازہ کرنے بسلام کن جاگو تو خطر
هغه د لښته دا څه کې ته قبرونو باندې د ګمبتو داوي او دا شین نو موږ به د دې سم قبر د سرو جوړ کړو موږ حضوره مال دی دا شی نشته په دین کې خانه اته واپس راغی شا فیصل دا په دې دغه کښته تاریخ کې لیک دی لکه د دې زمانه راځي کوم سلیمان بادشاہ دی اوباما راغلی وسره ناست تا به کتې خوس په دا نیټ سړی هر څه ښکاره کوي نو جبانګ یې وویل دا دغه طریقه ده جبانګ ویل جوړ بس پاتي دوکان به پهځای بند بندېږي هم نه دوکان بس کلاو پرېږدي که ریړه چلی ریړي والا به منډه کوي په ځای بهرته پرېږدي په هوټل دي هوټل کې فرض کړه چالې تر کوي راوړې ده الله ډوډۍ نه راوړې نو جبانګ وویل بس بیا زر پاتې دي ته مې په انتظار ډوډۍ برای کده هو در باندې څوک راغلی تو دغه متواله دي نو دوره به لوډه به وي عجیل ته بدین بوځي نو دغه رنګ چې هغه بانګ واورېد هغه سلیمان بادشاہ سلمان دی که نه نو هغه په مابه په ځای پرې خود لاړ تېنه نو دا په تاریخ ولیکلی شو چې داسې یو بادشاه هم تېر شوی دی چې نن سبا خو دا دغه مشهوره چې امریکا څه غواړي نه هغه کوي که یو سړی بادشاه کوي یو که بدتکۍ ځن مولۍ ته به هغې ته درخواست مو کړی چېر لوګو دا ګیرو وارم په کې وتلی اوس مې بېګیرو خو تاسو اوس مې خطره ان یو دغه کې مونږ نن چې ورته ځان ته چې دوور کې مونږ ډیرو فادار دی بیګری سره ډیرو فادار دی نن سبا د خلکو دا چې د جوړ شي چې ارته غي کوي د خدای نه خو د خلکو رابطه مو کبله کاټه شي دا اران کې لوی وتعز من تشاء وتذل من تشاء اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزل الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير ارته لا کوي با شي ورکول درکول چې په قرآن نه دی دی به دغه حالي بادشاهي له ورکوي نه بادشاهي هم الله ورکوي الله ترې اخلي مو پوه شوم نو هغه ترې لاړ بالکل ترې لاړ نو فقالو نو عليهم بنيانا وی دی جوړ کړي په دې په دې باندې باندې نو رب دې آرام وین رب دې خپو په دې باندې او یا خدا دې ولا تقبو ګمبر باندې نه نه په نه په قبر په خول باندې نه په فشارو نه په جنگو باندې قال الذين قلبوا على امرهم ويا كتان چې بیا ته کړو په خپل دین کې لنه تا کې ځان نه له مسجد خامخا جوړو مونږ په دې باندې جمعات وګوره جمعات ثابت شي که نه په قبر باندې جمعات وایشته یو جواب دا دی چې بای دا خو د زړو شریعتونو دغه دی کیدای شي چې جایز نو زمونږ په شریعت کې جایز ځکه دی چې نبی اسلام وایي لعن الله الیهود والنصارى اتخذوا قبور انبیائهم مساجد الله دې لعنت نازل کی په یهود نصارا چې هغه د انبیاو او نیکانو خلکو په قبرو باندې جماعتونه جوړ کړي لعنت په مکروه تنظیحي باندې راځي لعنت لفظ راځي په مکروه تحریمي یعنې په حرام شي باندې نو که چېرې جماعت جوړول په قبرونو باندې جایز وي لعنت به کول نبی اسلام وي دارنګ نبی اسلام ویلي وو اللهم لا تجعل قبري وطنا یا اللہ زما د قبر نه بوت نه جوړه وطن د پیغمبر د قبر نه بوت جوړیږي کنه چې کله هغه ته خلک پوجا پاٹ شروع کی اللهم الله تجعل قبری وطن یا اللہ زما د قبر نه بوت نه جوړه یو عبادت کې خلق کو کی عبادت نه کوي اشتد غضب الله ډیر سخت غصه الله د علی قوم فاغه قوم باندې کی اتخذوا قبور انبیاء مساجدا اید خپل پیغمبران د قبرونو جماعتونه جوړ کړی ډیر دې غوسه د الله ده دا نبی اسلام ویلو دا خو د الله نه سوال وکړ بلې قاعده مونږ ته وصیت کړې مونږ ته چې لا تجعلوا قبري عیدا زما قبر نه عید مې جوړ عید هغه خوشاله ته چې په کال کې بیا بیا راځي کال بعد راځي زما د قبر نه عید مه جوړوئ نو عرضونه مه کوئ وصلوا علیه په ما باندې درود شریف چې کوم دی ما ته به د هغې غاجر راسي نو یو طرف ته الله نه سوال دی چې الله زما د قبر نه بت مه جوړئ چې خلک پکې بات کوي بل طرف ته خپل عمر ته وصیت کړی دی چې لا تجعلوا قبري عیدا زما د قبر نه عید مه جوړئ چې خلک پته زیر عاد یهودو نه دی پوه شئ
نو یو خدا بل دی کومر غلبو لپاره غلبو چې زیاتې کړو مطلب چې دا د هغه زمانه غ دین کې بدتیا دین هم دا ثابتېږي چې په دغه دین کې دغه جومات جوړ په قبر باندې دا نارو او دا خبره چې په جومات کې قبر د هغې څه حکم دی ګورې مسله د فقه دا ده که چېرې جومات مخکې جوړ شو او قبر پکې رسو د ملا ته وصیت کړو چې په دې کې زما ما په دې جومات کې حق کوي او جومات د مخکې نو جومات وقف وو نو وقف ذاتي او سړی ذاتي تصرف نه شي کولی نو دا قبر به ایستی شي د جومات نه او که فرض کړه مقبره وه مخکې نه او په هغې کې چا جومات جوړ کړو په مقبره کې مقبره وقف وه دپاره د قبرونو او ده پکې جومات جوړ کړ نو دا جومات به ختم ولی شي بله خبره که په جومات کې قبر یا مس پ کېږي که نه نو که مخې ته وو نو بیا پکې سره نه کېږي موږ او که دې سیټ ته وو نو مکروه دی چې ښکاري ها که پرته دا دي چې دیوال وتو شي نه ښکاري بیا ټیک ده قال الذين غلبوا على امرهم ويا كانوا تزياتكم فقل دين كه بداتكم وي ودان تقرنا عليهم خام خا جوړ من پليواني جمعات سړي رها ما په دې ډير وا مخجو کې د منګل تا کې نن ابتسار برده کې د قران کریم غیر به وضو خان وقت وتصم اقارا اته وګمان کې پليواني دی خو وهم رقود حال داده چه دهی دیو ده یاد داده گمان با کتا پدهی ده مانم کولیشه اگه گمان با کتا پدهی بانه دهیو که حال داده چه دهیو ده ونو قلب اولو راو منگه ذاتر یمینی خی طرف تا و گست طرف تا و قلب از پیده بازی دو درائه او دهو که ده پلسانگو دو آبی بسیری که دور شد بانده و لاوی تالا آتا رهم که چر ورغل ویتا پدهی بانده نو خامخا اوریدل به ته دینه په یارا کې په پدې توان دی خامخا ډکشه به دینه په یارا کې وکذار که باطنام څنګه وی دی بوجو دکرنګ می پوتا کړ دی لرا دوی پر ته پوزو کې په خپل میں کې قال قالم قوی او ان کو دینه کم لګیسم سورو هم تیر کړه قال وی دی لبیسم من اوازم وقم تیر کړه یو راځي سره وی سی صدر وانه او وی دی رب تاسو خبره پاګه مدت باندې تاسو وخت تیر کړه فابعثوا احدكم قل لي يوت يوت انسان پر پیسہ چې دا دا خار ته پلی اندر مو دی چې کم یو دی نا دې دکانداران د خار والو نا اس کا ډیر پاکی ده ری تا من په دې بار دو پورا سم نورات دې کی تا ته په قران باندې راغنا ان دې دې کای په تو رات لو کې دا لفظ قران په مینس کې ده خان ولې طلب تا په مین قران دې دې په دې نې دې په اوس په دې کې کم یو هر د چې هغه په منځ راځي څوک وایي دا ټی ده څوک وایي لام ده الله ته پوره پته ده د حروف یې د قرآن لپاره خلکو دور ځان کړولې چې د حروف ور شمېرې الف بې تې سې دای په کې شمېرې دي نو په دغه حروف په حساب باندې څوک وایي دا ټی ده څوک وایي یې ده څوک وایي دا لام ده ولې تعالی سب کې خو برحال دا لفظ دی ولې تعالی دا په دې منځ کې دی پوره حروف دې په لدې پوره حروف دې په لدې پوه شي ولې تعالی او نرمی دی گئی پر دو رات لو کو ولا جعران نبکم احدا او پوہ دینے کی پتاز بنی سوک انم یک رندہ خلق پچھر پوش پتازو یا غالب شو پتازو تو یر جمعو کم پر گٹو با مولی مروان کی او یو عیدو کم یا واپس کی تازو بدین خبر کی یا ونو ما تھلین اس کو مسئلہ کی محسوس کی نبیام نا کاری دنو ولان تب لہو ایدان ابدا او جاری با کامیابن شاید تازو چاری ماں لگتن کی بدی پوتا کو ذکران گے خبردار نہ کر خلق پہ دی باندے دے بار کی کوشش کرے چیتنا وعدہ دا اللہ رکھیا اب کوشش کی قیامت دے دے شک نشے پر دے کے عزت نازو نہ پہنم کلچی باق مباحثہ کر دے کل کو پمیس پر کے دے دین خپل قیامت بار کے بحثو فقالو تو چیز خبر پدی واضح ہے شیعہ قیامت کو دکشتے چې دې دا خلک نه دې ته نه کار الله جوړي پاتې کړي تو قیامت کو الله تاسو ګران نه دې یو ته نه راوښه وقالو به خلکو ابنو علی بنیانا جوړ کړي په دې باندې آباد ګمبت په جوړو ربو چې دکه چې ویا چې پته دې چې ویا د الله ربو عالم به ما رب دې خپو په دې باندې چې دا خو ویا دې ویا
تدانه چې ګمبت دی دا بولی چې ګمبت دی دا بولی دی قال الذين قلبوا على امرهم ويا قطانو چې زیاته غو خپل دین کې وی وی لنتقلن على المسجد خامخا نیسو یې جوړو موږ په دی باندې جمعات جمعات په جوړو نو جمعات جوړو په قبر باندې ګوت ګمبت جوړو کته دا چې نبی زم په قبر ته ګمبت ته نو وای نبی صاحب په قبر نبی زم خو منع کړی دا نهار زلیخل ای سلطان ای جسر القبر وجه نبی صاحب منع کړی چې قبر دې پوخ شي او یوبنا علی او دینه منع کړی چې آبادې پې جوړ شي او یو قطع علی دینه منع کړی چې منجوت پې جوړ شي او نبی صاحب منع کړی او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام اوس کې خط کو پې جوړ کړی نه کو نبی صاحب خو سمجھی ویلی او دا خو جوړ کړی پچا دی ترکیانو ترکیان خو دې بدعت کړی اوتم د چورو شرکت د بدعاتو کتابونو شایقین ترکونه او د دې فرد د اردوګان خطر راغلی کې دی چې او دین مخکې چورو د دې ملک بدعتیان دي نو دوی به د کتابونو لیږلی به د مب شایع کړ مب به شایع کول را لیږل به دې ملک ته مب ته چې بدعات د شرکت پاره شي وایي دا خو هغه یې جوړ کړی دی او دا یو معاهده دی سره کړی چې دا ابادې بروانو نه او بل دا ګمبت چې وایي ګمبت خضرا دا ول خړو اول چې جوړ دا خړو نو بیا دا نیلې کړو نو بیا یې شین کړی دی نو ګمبت خضرا او د دې وجه نه پټکیم شنه والي دلته طوطیانو هلته کې هم طوطیان ګرځي په هغه کې خو دوانه چې خدای وي ته خبر وکړي چې چا څنګه وته چې طوطیان خو بدلې دا خو دا فاقه مشرکان دي دی خو سجدې کوي قبرونو ته ظالمان نو کته دا وای دا بھائی نبی صاحب منع کړ دا یو شی چې نبی صاحب منع کړ دا کوم چا یو ظالم وکړه نو دا خو هغه څه ته ګنا ده کنه د نبی صاحب څنګه کو جوان دی وی په خپل دا به په خپل ورته ولې و